की ज़का कदरदानो द 14 अगस्त खुरा रवान दे खो द 14 अगस्त औरज से दा द शुहदाओ द अगवीनो द यादवल औरज दा चिकोम शुहदाओ द दे इस्लाम द पारा द दे वतन द पारा कुर्बानी वर करी दी 14 अगस्त दे नो दा द गड़ागान औरज न दा 14 अगस्त द बाजो औरज न दा 14 अगस्त आग औरज दा चित्त द अल्लाह पकोर के अल्लाह द दुरकात नफल का अवाया च द कम वतन च द कम निज़ाम द पारा जोड़ शेवे दे नो दा तजदीद अहद वफा औरज दा पदे औरज बांधे बज़ो द आगे मिशन द पारा खपलम ला तड़म माँ यो वीडियो और खुले बयान कोम च आज़ादी संग रागले वा अगवे च जवर कोटे ओम द 100 कालो माशूम मा और द खपले मोर सर पगेगा के ओमा और च कल मुंग रवानु द हिजरत मुकाओ नो पलारा बांधे बजे पजे बस इकान नास तू और द मुसलमानान द विनु टुकड़े बे जोड़वले नहीं पलारा बांधे खबर रागे च सिकान रवान दी पदे काफिला बांधे काफिला लुटकाई दामा पखपला बांधे वरे दली दी काफिला लुटकाई नहीं जमंग मशरान रागुन शू और जमंग मशरान दे योबल सर सलाव कड़ा चेरा क मुंग सर माशुमानम दी और मुंग सर जनानम दी कचरता द सिकान राशि जमंग पदे काफिला बांधे हमलाव की नागी खो चकल नौजवानान और मशरान शहीदान की नो दागे द शहादत नौड़ान दे दागी पौड़ान दे ददी द जनाना चिदी ददी इज्जतों न तार तार कई और दा माशुमान बची दागी पौड़ान दे खतलई नो ददे ना बेहतर दादा कि मुंगा द अखबल जनाना दल तपरीदू और मुंगा वजू द सिकानो मुकाबले था वे चिकल दे बांधे मशवरा उशवा वे जमुंग मशरान जमुंग जनाना रागुण निकड़े और वे वे चदा से चल ले चिपदे काफिला बांधे सिकान रवान दी नो च सिकान राशि नो अगी ब्या न जवानान परीक दी न जनाना परीक दी अगी ब्या जनानो इज्जतुन तार तार कई नो मुंगा मखिला वर्जू तासो जमुंगा द नारे तकबीर आवाजुन ता वगे दे चरता जमुंग द नारे तकबीर आवाजुन रागला नो मतलब बदावी च मुंगला अल्लाह फतह रा करे दा और कना दा से नशवा नो इदा से यो गट नेरो यो डेर लोहे नेर बाए द वे च दा से हो के च तासो द दे दरियाब द दे नेर पगाड़ा बांधे टोले उधरे गए और द अखबल माशुमान बची पगेगो की उनी से कचरता द सिकानो आवाजुन मवरे द खो ब्या द दे नौड़ान दे चागीस तासो इज्जतुन तार तार की नो तासो सरद दे खपलो माशुमान गुलुनो पदगे नेर तवर टोप के कम अज कम इज्जत खो बम बची जिस्तासो पौड़ान दे ब्यास्तासो बची अवल टुकड़े टुकड़े कई और ब्यास्तासो इज्जतुन तार तार कई नो इज्जत खो बम बची नो दा साहेब वही दा मशर उस्पिन गिरो वही जा आगाव माँ कि माँ तयाद शी कि जमा मोर दा पदे नेर के वलाड़वा और दागे दा खपीची दी दा पदी उबो किवे और पर हसरत सर शाशा तक कतल कि चरता उस खबर राशि कि जमुंगा मशरान शिकस्त खोड़ले दे इंदवान रा रवानी जद दे खपल द वजूद द कतरे सर दगे नेर तवर टोप कम जद दे सर दे नेर तवर टोप कम वे लग वक्त पास खबर रागे च अफवावा और पदे तरफ बांधे सिकान नदी रा रवान दा अफवावा वी पदा से हालत की मुंगा हिंदुस्तान पर खाव दे दे पाकिस्तान तम हिजरत खड़े दे दा दुम्र सख्त है दे द पारनो च दा अयाशगर बपिखले अयाशे कई दा नवाबान बपिखले नवाबे कई और दी बखबल जुर्गुन जिरबात उजमक बांध खपल मजे कई और ब्या बदा खपल कौम च दे दा बखबल प्रॉपर्टी गणी दा सिर्फ द दे दा पारो जे पदे वतन के बद हुजूर द दिन खुशबुई हुई पदे वतन के बहदूदुल्लाह नाफिज हुई पदे वतन के बशरियत नाफिज हुई पदे वतन के इस्लाम नाफिज हुई दाद दे शुहदाओ द विनु सर गद्दारी दा दाद दे असलाफ हो चे चा कुर्बाने वर कड़ी दागी द विनु सर गद्दारी दा दाद दे अशक चे दुमरा ज्याद पर तकलीफ की तले दे माता उसम अगर तारीख उड़ान दे दे विचे बाबा जी मुबारक कल 16 लाख और 4000 दस्खत रागुन निकले और कराचे तलाड़ो दादा साहिब राय दस्खत वे दादा उलमाओ दस्खत वे चे पाकिस्तान के इस्लाम नाफिज कवल ग्वाड़ी और कराचे तलाड़ो दाखपले दा बलोए लोए बक्सुने यौड़ल और दाखपले दस्खते पेश करे न्यागी चरते योगुट तवगुर जोले हेस तवज्जो वर नकड़ा दा पदा से टाइम के रागुन निकले वे चे गाड़ी नू लारे नवे दासिक मोटर वे और दास गाड़ी नू बाबा जी मुबारक प्यादा प्यादा सफर करे वे नीचे कल वापस रा रवान शो वे चे दा मामला ढेर खराब दा दा मामला ढेर खतरनाक दा दा खो ढेर गट धोकर द मुसलमान सरा जबा उस घर जमा और पयो यो कस बांधे और यो कस खोर तब जमा अब अगब द इनकलाब द पार तैयारो मा दा अगब जाती जिंदगी दे इस्लाम तरफ तरा बलमा और बिया दस्तुर गुनौख के रवाने वे और मदीने मुनव्वरे तरफ ते मख कड़े
او فرمایلی شین گنبد نه جلوگر شه محمد رسول الله د اسلام په حال خبر شه محمد رسول الله او هغه ستا په وینو تاند د اسلام گلشن اوچیږي ستا د باغ ونې پرې کیږي دیوالونه راغورځيږي په دعا د رب په درشه محمد رسول الله او شین گنبد نه جلوگر شه محمد رسول الله او نورانی مخرانما کا چې د غم دوران پشاشي او دا د غم شپه مصبا کا دا کار کله به لتاشي او رانما لکه د نور شاه محمد رسول الله شین گنبد نه جلوگر شه محمد رسول الله د اسلام نه رستو کیږي د اسلام داوداران چې اسلام پر بدناميږي هغه کار کړي جاهلان غوث د دین د بدخوا سرشا محمد رسول الله او شین گنبد نه جلوگر شه محمد رسول الله محمد امین فقیرا ډیر زخمی د زړه په سر شوي د اسلام په غم دلګیرا سمره نا قرار مستر شوي مسیحا استاد پر هرشا محمد رسول الله او شین گنبد نه جلوگر شه محمد رسول الله او بیا فرمایل چې د محمد رسول الله په دین جړه کوما خپل کتاب کې ویل دي د اسلام حالت چې د نن شپېته کاله وړاندې لیدلې دي پاک کټین کې ویلي دا نننې حالت نه دي لیدلې چې د هر چا مقصد دنیا شوا د هر پاټې منشور روټه او ټرانسفارمر او نالې شوا دا حالت نه دي لیدلې هغه حالت بهترو د دینا په هغه ټیم کې ویلي دي وی افسوس دا دی چې یو خو اسلام په ورکه دو دی هر مسلمان نه پریدي په خپل وطن کې نه پریدي په خپل ماحول کې نه پریدي خو بیا د ټولو نظر چې درديږي پدې چې د اسلام د پاره ملا تړل والا خواسم نشتا چې د دې د پاره ملا وتړي کوئی جاړم پدې باندې چې داسم څوک نشتا چې کم از کم د اسلام په حالت باندې جړه خو کی د خزو غند فریاد خو کی د خزو غند ویر خو کی بیا فرمایلی دی ورازه ک نورې سم نشو کوله او د نران غند ملا نشو تړلې نو چرته یو ګټ کې براغون شو د اسلام د پاره په زور زور باندې وجړو چې کم اسلام د پاره زما جانان په ګډه مبارک پورې کانی تړلیو چې کم اسلام د پاره د حضور علی السلام هغه خولي او مزیدار مخ مبارک په وینو کې سرو او د کم اسلام د پاره حضور د سید الشهدا ولس ټوکړي د وجود لیدلې دي او د کم اسلام د پاره زما د جانان صحابه میدانونو باندې خپل ځانونه ټوکړي ټوکړي کړي دي نن هغه اسلام دومره غریب الوطن شو او دومره غریب الحال شو چې دا غي د پاره د جړام سوق نشتا چې لګ الله ته و جاړي چې خدای مون کمزوري او تر باندې خپل رحم وکا امون له طاقت راکا نبی بابا جی فرمایلی چرازه چې د خزو غند په زور زور باندې و جاړو کنارانو غند خدمت نشو کوله پینځاو یا کال وشو خو په دې وطن کې د اسلام نومو نشانم نشتا دا موایا چې آباد کې غټ جمعات دی په زورګونو خلک منځونو لرازي دا موایا چې نه زه په زه باندې جمعاتونه دي ماشاءالله حاجیانم ډیر زیات دي او ماشاءالله زکات ورکول والام ډیر دي منځونو والام ډیر دي نه ما ته دا خایا چې دا اسلام د کوم شي نوم دی دا غي په یو فوټ ځای باندې د پاکستان اسلام نافذ وي زکه به فرمایل د محمد رسول الله په دین جړه کوما او زړه می زخمی دی په دې غم چرته دوا کوما د مدینه منوره رسول الله ظهیر دی زکه په غم د اسلام آه وا ویلا کوما او راځي چې او جاړو اول په دې ډېر غم د اسلام بیا په خدمت او تړم لا دغه وینا کوما او غم د اسلام د مسلمان غم د پردې نه کې اے مسلمان دا وینا په طرف ستا کوما او کس غیرت لري خود تو د دنیا په عزت کس غیرت لري خود تو د دنیا په عزت ز محمد امین جړه د غم رختیا کوما الله دیو کی چې په دې ورځ باندې چې تجدید عهد وفا ورځ ده او د حضور علیه الصلاۃ والسلام په نوم باندې آزاد شوی وطن د آزادۍ ورځ ده چې الله مونږ کې دا احساس راولي چې مونږ د دې وطن د حقيقي آزادۍ د پاره ملا وتړو او په دې وطن کې د نظام اسلام د پاره ملا وتړو او چې کوم کوششونه امیر المجاهدین فنا فی خاتم النبیین شیخ الحدیث والتفسیر حضرت علامہ حافظ خادم حسین رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ په دې وطن کې د نظام اسلام د پاره شروع کړیو د تحریک لبیک په صورت کې مونږه د دنیا هر یو رنگینی مفاد پرستی او هرس او تم او لالچ رستو پرېږدو او د خپل حبیب علیہ السلام د دین د پاره میدان کې ودرېږو زما یقین دی چې د دې وطن د آزادۍ
چې کوم مقصد دی هغه به حاصل شي. ورنه دا روټۍ او دا کاروبارونه هندوستان کې مو هېڅ ضرورت نه بیا د لکونو خلکو د شهیدان کولو، هېڅ ضرورت نه بیا د کروڑونو خلکو د خپلو کورونو د پرېښودو. دا هر څه چې شوي دي دا دې دپاره شوي دي. الله پاک دی باباجي به فرمایل چې د پاکستان د سلامتۍ راز دا دی چې د دومره خپل هم خوري او پردیم خوري، خپل هم دشمنان دي او پردیم دشمنان دي، بیا هم قایم دی. وی به د قایم کېدو راز صرف او صرف دا یو دی چې پاکستان د حضور په نوم باندې آزاد شوی دی، او دا به تر همیشه دپاره وي. د دې دشمنان به الله تباه و برباد کی، خدا به په مخ د ځمکه باندې انشاءالله قایم و دائم ولاړ وي. کرم ہو ارض پاکستان پر یا رحمت عالم سلامی دے رہا ہے سبز پرچم یا رسول اللہ. او زمونږ وطن به حقیقت کې گلستان شکلا، آزاد به مونږ ته یا الله د خپل قرآن شکلا. او باباجي فرمایي د زړه په وینو به سیراب کړم ګلستان د وطن. ګیله دې نه کوي زما ښکلي یاران د وطن، او زه د وطن په لیلا یم لکه مجنون لیونې. ما ته گلشن ښکاري کل دشت و بیابان د وطن، او شراب د ننګ چې په پیالو کې د جگر څکلی شي محمد امین د یادوي ښکلي ځوانان د وطن.